نحمده ونصلي على رسوله الكريم. عزتمند مسلمانانو، حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ډیر غټ صحابي تیر شوی، جلیل القدر، هر چا ته پته ده. دغه باره کې نن یو څو خبرې کوو چې هغه څنګه شهید شوی او شهادت مرګ ته څنګه الله تعالی نصیب کړی و. عمر رضی الله تعالی عنه باره کې راځي چې کله هغه د سحر مانځه ته لاړی جومات ته، او کله په مانځه باندې ودرېده او مونځ یې شروع کو، نو یو مجوسي غلام ابو لولو پیروز، پیروز یې نوم و، مجوسي غلام و، ده ته یې پړه کې اچولې و عمر رضی الله تعالی عنه ته، او خنجر یې ځان سره پټ کړی و، د ظالم انسان. او عمر رضی الله تعالی عنه یې په سینه مبارک باندې ووهو. عمر رضی الله تعالی عنه اکدم را پریوتو. حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنه جمع ته مخکې کو، او د نور صحابه جماعت نه را بهر کو، خو دې ظالم څو صحابه ځان سره نور هم وواله، او بیا دې ظالم ځان ته په خپله خنجر کېښود، خېټه یې پرې ور واچوله، ځان یې هم د دنیا نه کافر بوتلو. عزتمندو، عمر رضی الله تعالی عنه د هر ټیم به د زخم نه وینه روانه وه، هر ټیم به روانه وه، او چې کله به د مانځه ټیم رالی نو بیدار به شو، او دا به وی چې ها ها ما د نبي پاک سلم نه اورېدلي څوک چې مونځ نه کوي دغه په دین کې هیڅ حصه نشته، څوک چې مونځ نه کوي د هغه په دین کې هیڅ حصه نشته. عزتمندو مسلمانان، نن موږ څومره په وړو وړو خبرو باندې مونځ قضا کوو، او عمر رضی الله تعالی عنه په هغه سخت وخت کې هم مانځه ته بیدارولی شو. بیا عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنه آخري وخت کې پای ورته ورکړه، پای ورکړه، په زخمونو پای راووته د عمر رضی الله تعالی عنه. نو زی ورته یې چې تعالی طبیب راولم، حکیم راولم، او تی چې نه، ما ته نبي پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ستا اخري وخت به هغه چې ستا په زخمونو به پای راووځي. خو ده حکیم پسې بل صحابي لیږلی و، صحابي فرمایي چې کله ما ته یو ځان سره حکیم را روان کو، نو یو چیلی، یو ګړی، یو څاروی رالی او پردي هغه واښه یې وخوړه. نو ما هغې طبیب ته وویل چې اوس عمر رضی الله تعالی عنه دنیا نه لاړی، رخصت شو. ما ته طبیب وویل چې تا ته څنګه پته ولګېده؟ ما ورته وویل چې ما ته ځکه پته ولګېده چې د عمر رضی الله تعالی عنه په دور خلافت کې به پردی چیلی، پردی ګیا نه خوړه، او شرمخ او زناورو به یو ځای دغه کو، یو ځای به اوسېده، یو ځای به ګیا خوړه، او زناورو به ځان له نور ښکار کو. دا د عمر رضی الله تعالی عنه چې په 22 لاک مربع میل باندې د حکومت تیر شوی، لکه د دې زمانې تقریبا 14 ملکونو باندې چې د هغه حکومت دی. یو ورځ عمر رضی الله تعالی عنه په کوڅو کې ګشت کو، ګرځېده چې چاته څه تکلیف وي، چاته څه دغه وي. نو یو زنانه چې د خپل لور ته ویې لورې ای راشه په شودو کې اوبه واچوه، لورو ته یې مورې عمر رضی الله تعالی عنه به مو چېرته ویني، مور ورته وایي ای لورې عمر دې وخت کې څه کوي؟ عمر رضی الله خبرې اوري، ویې لورې عمر دې وخت کې څه کوي؟ به چېرته ودی؟ نو لور ته څه وایي؟ یا مورې که عمر نشته د عمر رب خو شته که نه؟ نو که نن موږ او تاسو سوچ وکړو که نه، نو هغه وخت دی موږ کلم زموږ نه ګناه کېږي، خو موږ ورته توبه نه وباسو، موږ استقامت باندې توبه نه وباسو د الله تعالی نه. الله تعالی موږ ویني، هر ټایم موږ سره دی، بیا هم موږ ګناه کوو، بیا هم موږ په ځان باندې غوږونه راچولي چې نه ما خو څوک نه ویني، د انسانانو نه فرده کوو. او هغه ماشومه څه یا مورې د عمر رب خو شته که نه؟ هغه رب شته چې هر ځای موږ سره موجود دی، د مؤمن انسان په زړه کې اوسېږي الله تعالی.
الله تعالی دې مو تاسو له په دې لږو خبرو د عمل کولو توفیق نصیب کړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.